زه فرید فنا یو ګرافیک ډیزاینر او په دې کورس کې ستاسو انسټرکټر موږ داسې یو بوټ کیمپ دایر کړی دی د ګرافیک ډیزاینینګ چې دې کې نه تر ځای پورې څومره چې ګرافیک ریلیټډ سافټویرز وي سټیل ایمیج کې ویډیو ایډیټینګ کې موشن ګرافیکس کې تاسو ته به ټیچ کیږي فرست السټریټر فوټوشاپ پریمیر پرو اینڈ آفټر افیکټ تاسو که دا کورس فالو کوئ نو ګرافیک ډیزاینینګ کې هیڅ بخش کې به تاسو هیڅ مشکل ونه لرئ که تاسو چیرې پوسټر ډیزاین کوئ ویډیو جوړوئ که انیمیشنز یا موشن ګرافیکس کوئ السټریټر کې به موږ برانډینګ وایو څنګه کولی شئ تاسو برانډ دپاره ډیزاین عمله کړئ لوګو ډیزاینز السټریشنز نور د کوم ویکټر ډیزاین ریلیټډ کانسیپټ چې دي هغه باندې به تاسو مکمل پوه شئ فوټوشاپ کې به فوټو ایډیټینګ کلر گریډینګ مینیپولیشنز کوم چې د فوټوشاپ مربوط څومره ټولز دي هغه ټول باندې به تاسو پوه شئ ورپسې بیا راځو پریمیر پرو کې آډیو ایډیټینګ ویډیو ایډیټینګ کټینګ بیسک کټینګ ایڈوانس کټینګ فلم میکینګ کنسپټ چې تاسو څنګه جوړیږي چې لایټینګ تاسو څنګه سیټ کړئ کیمرا څنګه سیټ کړئ ټرایپاډ تاسو چیرې کینوئ شاټ تاسو څومره ونیسئ کلوز لانګ شولډر میډیم دا ټول شاټونه باندې به هم تاسو پوه شئ آفټر افیکټس ته راځو چې آفټر افیکټس کې تاسو څومره هم د موشن ګرافیک ریلیټډ او مشکلات وي هغه په ټول حل شي او که نه پوهیږئ دا بهترینه کورس ده چې کولی شئ تاسو موشن ګرافیکس سر نه تر اخره پورې زده کړئ تاسو مثلا لوور تھرډ جوړول ټرانزیشنز جوړول ټیکسټ انیمیشن کول بیکګراوند چینجینګ کول ویډیو کې او نور هم داسې ویژوال افیکټس اینڈ ساوند افیکټس کولی شئ تاسو په آفټر افیکټس کې په اسانۍ سره ایډ کړئ که چیرې تاسو دا کورس فالو کړئ نو زه مطمئن یم چې ګرافیک ډیزاینینګ هیڅ بخش کې به تاسو ته هیڅ مشکل مخې ته را نه شي دا کورس 6 میاشتو کې ده هفته کې 3 ورځې مونږ هره ویډیو اپلوډ او تاسو کولی شئ چې هره ورځ مونږ یولرنا پلیټفارم نه دا ویډیو فالو کړئ پریکټس وکړئ پې او خپل ګرافیک ډیزاینینګ سټرانګ کړئ